خلکو ته په شکایت او خلکو ته په ګیلو باندې کېدای شي د خلکو شفقت او د خلکو زړه سوی را جلب کړي، خو الله پاک ته شکایت او ګیلې به د الله پاک رحمت په تا باندې را نازل کړي، د الله پاک رحمت به را جلب کړي. خلکو ته چې کوم شکایت کوي ته او خلکو ته کومې کیسې او ګیلې کوي، د وخت په تیریدو به کېدای شي ستا د زړه بار او بوج کم شوی، اما د خلکو په سترګو کې به ستا مقام را ټیټ شوی. په خلکو تکیه په یوه نمجن دیوال باندې تکیه ده، کله کله چې نمجن دیوال وغورځېږي ته م ورسره وغورځېږي، اما کله چې ته هر شکایت الله پاک ته کوې، یوه قوي ذات ته، یوه قوي رب ته ته شکایت کوي، ته ناستې ضعیفه مخلوق یوه بل ضعیفه مخلوق ته شکایت کوي، تا سبه څه مرسته وکړي؟ انسانان ټول کمزوري دي. ته د مال، فقر او نورو شکایتونه یوه بل فقیر او ضعیف مخلوق ته کوې چې خپله د خپل ژوند او د خپل ټولو امکاناتو واک نه لري، سبا را پاڅېږي هغه به تر تا بدتر حالت کې. یوه داسې چاته شکایت کوه چې د هر څه واک یې په لاس کې دی، هغه الله پاک دی، تکیه دی الله پاک باندې کوه، توکل پرې کوه، الله پاک درته هر څه ویلي، ومن یتوکل علی الله فهو حسبه، چا چې په الله پاک باندې توکل وکړ کافی ده ورته ده. ته ناستې خلکو ته ګیلې باندې کوي نه، دا ټول شکایت دې راواخله الله پاک ته کښېنه، وژاړه، ګیله ورته وکړه، شکایت ورته وکړه، زړه ورته تش کړه، بدل کې به یو قوي او باعزته انسان شي. خو که خلکو ته شکایتونه کوي ټول عمر به ځان عاجزه ذلیله، خلکو ته به مظلوم نمایي کوي چې تر څو د خلکو شفقت ته راجلب کړي، نه، الله پاک ته دغه کوه، په بدل کې به د خلکو په منځ کې باعزته او باوقاره انسان یې.